بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خوږو طالب علمانو راځو خپل ټاپک لا. زمونږ نن ټاپک ته لیولز اف بایولوژیکل ارګنایزیشن. لیولز اف بایولوژیکل ارګنایزیشن د لیوینګ ارګانیزم کوم چې دا غیغه جوړښت دی، کوم چې دا غیغه ارګنایزیشن دی، دا غیغه ډیفرنٹ لیولز متعلق په دې ټاپک کې مونږه از دکړه کو. د دې نه مخکې مونږ یو ټاپک کړو کوم یو خانه هغه زموږ سره مسلم ساينټیست اینڈ دیر کنټریبیوشن. مسلم ساينټیست او داغو کم چې داغو کنټریبیوشنز دی بایولوژي سره مونږ پای کې داغو متعلق خبره کړو چې پای کې داغو ډیفرنٹ بوکس خبره مونږ کړو چې دا پلان کې بوکس هغه لیکلي داغه بیا په ډیر شل لینګویجز کې چې داغه ترجمه هم شوې ده. داغه نه علاوه دغه ساينټیست چې داغو څه کنټریبیوشن نو هغه چې دی په کم فیلډ کې ماهر او داغه متعلق مونږ په ټاپک کې خبره کړې ده. راځو خپل ټاپک لا مخه ته. دا زموږ سره ډیفرنٹ لیولز دي د ارګنایزیشن لکه اټم دی، مالیکول دی، ارګانل دی، سیل، ټیشو، ارګان سیستم او ارګانیزم. مونږ دا چې دا مونږه سټډي کوو. راځو نمبر فرست لیول لا. فرست لیول زموږ سره دی فرست لیول اف ارګنایزیشن دی سب اټامیک پارټیکلز اینڈ ایټمز. سب اټامیک پارټیکل سری ایټم ستوي دا مونږه پدې کې از دا کو. living and non living matter is composed of simple units called atoms. څومره چې هم living دي او که non living دي دا ټول چې دي دا د سنه جوړلي دا د simple units نه جوړلي هغه units ته مونږ وایو atom. وس atom سره atom د مونږ سره smallest component دی د element چې دي دا سنه جوړلي دا د atom نه جوړلي. ټیک شو خانه. دا دینه پس مونږ وایو چې اټم د سره جوړل نه اټم چې دی از کمپوزډ اف سب اټامیک پارټیکلز. اټم بیا د نور پارټیکلز نه جوړلی کوم چې مونږ سب اټامیک پارټیکلز وایو. کم دی خانه یو د الکترون، بل له پروټون، بل له نیوټرون. دا د مونږ سره سب اټامیک پارټیکل دي. د دینه سره جوړل دی نه اټم جوړل. دلته تاسو لیدئ شي دا الکترون دی صحیح راخانه چاپیره په شیلز کې پراتري او نیوټرون او پروټون چې دا په د نیوکلیوس کې موجود دي. وس مونږ سوایو مخه ته مونږ دا وایو دا به د کوم چې د باډیز اف ارګانیزم څومره چې هم لیوینګ ارګانیزم دي دا سره جوړلی د 16 کایندز اف الیمنټس نه دا 16 قسمه الیمنټس نه جوړلی او دغه الیمنټس ته مونږ سوای دی ته مونږ وایو بایو الیمنټس. دا اوس په نیکسټ سلاید کې بیا مونږ ډیسکس کوو چې بایو الیمنټس څه ته وایي. صحیح راخانه 16 کایندز اف الیمنټس نه جوړلی. الیمنټس لري لکه فار ایگزامپل هایدروجن، نایټروجن، کاربن. صحیح راخانه دا ټول زموږ سره الیمنټس دي. نو داسې 16 الیمنټس دي چې هغه ته داغه نه لیوینګ ارګانیزم دا باډیز جوړلی او هغه 16 الیمنټس ته موږ سوای ته موږ بایو elements وایو. elements څه شی دی؟ the substance that is made entirely from one type of atom. هغه substance کم چې صرف او صرف د یو قسمه atom نه جوړي چې پای کې دا بل element یعنی different atom پای کې نه موجود، صرف د یو atom نه جوړي، یو قسم atom نه جوړي. ته بس وایي هغه ته به element وایي. example هم سره دی هایدروجن atom دی، دې نه علاوه gold دی. نو gold چې دی هغه هم لکه د یو قسم atom نه راجمع شي، پای کې سم نور atoms نه شامل، هغه gold جوړ کړی. صحیح ده خانه. وس بایو الیمنټس ته وایي. بایو الیمنټس سری صحیح راخانه. بایو د لایف ته پر راغله الیمنټس دي. دا خو زموږ سره ټوټل 92 نیچرل الیمنټس دي. صحیح را خو دا بایو چې ورسره ولګي نو د دې الیمنټس دا بایو الیمنټس بیا چې دی دا یو خاص طرف ته اشاره کوي او هغه بایو الیمنټس زموږ سره سوري 16 دي په نمبر کې. دې پوری کلیر دی. ښه مونږ بایو الیمنټس ته وایو the elements which are used in formation of various chemical compounds from which living organisms are made are called bioelements. هغه elements د کم نه چې مختلف chemical compounds جوړ شي، هغه elements کم چې مختلف chemical compounds جوړ کړي او د هغې نه بیا living organism جوړ شي، هغه elements ته موږ وایو، هغې ته موږ وایو بایو elements ورته وایو. بس دا زموږ سره د بایو الیمنټس چارت دی چې هغې زموږ په باډي میس کې څومره خپل هغه حصه چې د هغه جوړه کړله. دا زموږ سره 6 کامنسټ دي. دا زموږ سره 6 کامنسټ الیمنټس دي کوم چې زموږ د باډي 99% اف د ماس چې دی هغې جوړ کړی دی. اکسیجن پکې 65% دی. صحیح راخانه کاربن دی، هایدروجن دی، نایټروجن دی، کیلشیم دی او فاسفورس دی. دې زموږ د باډي ماس چې دی د هغې 99% چې دی هغه د شپږ الیمنټس چې دی جوړ کړی دی.
باقی چې دي اوس باقی چې کم پاتې کیږي نو بلکې دا کم ټریس الیمنټس دي نو ډیر زیات معمولی مقدار کې زموږ د باډي میس جوړ کړی دا باقی چې کم دي دا د هم معمولی رخ کړی بهرحال د بره په نسبت باندې خو د دې ټریس الیمنټس په نسبت باندې دا باقی چې کم دي د لږ زیات حصہ اغستی دا کم زموږ سره پوټاشیم دی سلفر دی کلورین دی سوډیم دی میګنیشیم دی آیرن دی کاپر دی منګنیز دی صحیح ده خانه زنک دی او آیوډین دا زموږ سره د باقی چې کم 10 ایلیمنټس دي د صرف 1% اف د باډي ماس چې دی هغه څه کړی هغه جوړ کړی دی نیکسټ وس مونږ راځو مالیکولز اینڈ کمپاونډز لوس مونږ د اټم نه په بره باندې رو راځو بل یو لیول ته molecules and compounds به د کوچ سطح وای صحیح ده خانه مونږ وایو atoms combine through bonds atoms چې کوم دي دا د مختلف bonds په ذریعہ باندې combine کیږي د یو بل سره راجمع کیږي and form molecules او molecules جوړي and compounds جوړي اوس molecules ته وای نو کله چې هم atoms راجمع شي د یو بل سره bonding وکړي د یو بل سره د bonds په ذریعہ باندې راجمع شي دغه ته بیا مونږه molecule وایو خو کچې دا atoms چې دا د different elements سي نو بیا چې کله د راجمع شي نو بیا ورته مونږه compound وایو کلیر ده خان د دې پورې اوکے Next راځي the atoms of bioelements combine and form biomolecules was the bioelements چې کوم دي دا کوم چې مونږ بره ډیسکس کړه د دې atoms راجمع شي د یو بل سره صحیح ده خانه او هغه څه جوړي هغه بایومالیکول جوړي اوس بایومالیکول به کمی زموږ سره بایومالیکول زموږ سره دوه قسمه اگزامپلز دي یو ته مونږ وایو مایکرو مالیکولز او یو ته مونږ وایو میکرو مالیکولز مایکرو د سمال لپاره استعماليږي او میکرو د لارج لپاره استعماليږي صحیح ده خانه واټر دی امینو اسید چې د سر بلډینګ بلاکس یې څه شي خانه د پروتین دی یا ګلوکوز دی صحیح ده خانه نو ګلوکوز چې دی بیا څه جوړ کړه دا د دینه بیا مخه ته مایکرو مالیکول ته هم جوړلی فیټي اسیډز دی صحیح ده خانه یا د نه علاوه ګلیسرول دی فیټي اسید د فیټس جوړلی دا نه علاوه ګلیسرول دا هم بده کې استعمالي ګلیسرول عام طور موږ د ګلیسرین په نوم باندې پیژنو وس میکرو مالیکولز کم دي نو میکرو مالیکولز چې دا امینو اسید راجمع شي پروتین جوړ کړي صحیح ده خانه دا سره سره میکرو مالیکول له غټه داغه په نسبت باندې سٹارچ ته نو ګلوکوز چې هغه سٹارچ ته جوړيږي صحیح ده خانه ګلایکوجن دی نو د ګلوکوز نه ګلایکوجن جوړيږي کوم چې سٹور پوډي دم په باډي کې صحیح ده خانه زموږ باډي چې کله فود ایکسترا فود چې سٹور کوي نه د فارم ګلایکوجن سٹور کوي دا شان لیپیډز دي نو فیټس چې هغه د لیپیډز په شکل کې سیو کیږي لیپیډز چې کله چې دا لیپیډز د څه نه جوړل لیپیډ د فیټي اسید او د ګلیسرول نه جوړل ټیک شو خانه د دې پوری کلیر دی د هم سره مایکرو او میکرو مالیکول مونږه از د کړه دا میکرو مالیکول د هم سره د کاربوهایډریټس دي لیپیډز دي پروتین دي نیوکلیک اسید دي صحیح خانه نیوکلیک اسید دي دا غي سره مونږه دا چې د هم سره صحیح دا بایو مالیکول د هم سره د دې بایو مالیکول د مونږه باډي جوړه ده وس نیکسٹ راځي د سره یو بل لیول اف ارګنایزیشن د کوم چې موږ ارګانیلز وایو ارګانیلز موږ سره موږ وایو چې ډیفرنٹ بایو ایلیمنټس کمباین ټو فارم سټرکچرز کالډ ارګانیلز وس دا بایو ایلیمنټس را جمع کیږي بایو ایلیمنټس ته موږ وایو بایو ایلیمنټس چې د کوم نه زمونږه د کوم نه چې ډیفرنٹ کیمیکل کمپاونډز جوړلی او دا هغه کمپاونډ نه بیا څه جوړلی دا غینا لیوینګ ارګانیزم جوړلی نو هغه بایو ایلیمنټس دي دا را جمع کیږي او څه جوړي خانه دا څه سټرکچرز جوړي چې هغه سره هغه ته موږ وایو ارګانیلز صحیح ده اوس ارګانیلز ته وای عام طور دا موږ په څنګه پیژنو نو کله چې هم تاسو سیل ته وګورئ یا انیمل سیل له پلانټ سیل له پای کې دنه کم سيزونه کار فرما دي کم چې خپل فنکشن لري دا ټول سری دا ارګانیلز دي د مخه ته एग्जांपल्स راځي each organelle has a specific function in the cell like for example موږ وایو چې دا هر یو ارګانیل چې دا خپل یو فنکشن دی خپل یو کار دی په سیل کې دنه एग्जांपल्स موږ راخلو مایټوکانډریا دا مایټوکانډریا څه کار کوي دا پرووایډ کوي انرژي ست انرژي پرووایډ کوي سیل ته چې مایټوکانډریا لګي سیل ته انرژي پرووایډ کوي دا شان د سره د مایټوکانډریا یو سټرکچر دی صحیح خانه دا د انرژي پروډکشن لپاره چې دا سیل ته انرژي پرووایډ کوي او دا غیر علاوه دا د سره رایبوسوم دی کم چې د پروتین سنتھیسس لپاره د غری په خاص دي دا پروتین سنتھیسس کوي پروتین
تیاری. اوس راځو نیکسٹ لیول اف ارګنایزیشن لا کوم چې زموږ سره دی سیل. د ارګانیلز نه پس شریخ خانه سیل دی. سیل بس سیل څه ته وایي نو موږ وایو چې many organelles combine and form a cell. ډېر شي ارګانیلز چې کوم دی هغه جمع شي او هغه څه جوړي هغه سیل جوړي. فار ایگزامپل تاسو دې پکچر ته کتئ شئ دی کې دا یو سیل موجود دی. سیل ته تاسو کتئ شئ په دې کې د ارګانیل سیټي دا موجود دی. ټیک ده خانه دا شان دا ډېر شي ارګانیلز را جمع شي او دی یو سټرکچر جوړ کړی چې هغه ته موږ سوي هغه ته موږ وایو سیل. و سیل څه شی دی؟ د بیسیک سټرکچرل اینڈ فنکشنل یونټ اف لیوینګ ارګانیزم. د لیوینګ ارګانیزم چې دی بنیادی اکائی ورته وایي. د لیوینګ ارګانیزم بنیادی اکائی ورته وایي. صحیح ده خانه لکه څنګه چې یو بلډینګ جوړیږي دا غي بلډینګ لپاره د مختلف مټیریل ضرورت دي. صحیح ده. وس دا مټیریلز کې څه شی خانه پای کې لکه اوس خخته ده نو د خخته لګول لپاره بعضی سيزونه دغه خوس خخته چې کومه ده څنګه چې په بلډینګ کې د وی خخته یا د یو بلاک چې دغه اهمیت ته دغه شانتي لیوینګ ارګانیزم چې څومره هم دي دا د سیلز نه جوړلې لکه څنګه چې بلډینګ د خخته نه جوړلې دغه شانتي لیوینګ ارګانیزم چې د سنه جوړلې د سیلز نه جوړلې دا زموږ د باډي بلډینګ بلاک ته. نیکسٹ لیول راځي د مسره شي ټیشو راځي. وس د سیل نه مونږه یو بل لیول ترالو کوم ته چې مونږ ټیشو وایو او ټیشو څه شی دی؟ ا ګروپ اف سیمیلر سیلز دیٹ پرفارم ا سپیسیفیک فنکشن. دا یو شان سیلونو چې کله هم را جمع شي هغه ګروپ ته مونږ وایو هغه ګروپ جوړ کې او هغه یو خاص کار چې کوي نو دغه ته مونږ سوي ته مونږ وایو ټیشو. فار ایگزامپل په زموږ په آی کې چې کوم ریټینا ده دا شری دا ټیشو ده. دغه شانتي په ریټینا کې چې کوم سیلز را جمع شوي دي وس داغه بیا کار سره داغه کار دی لایټ چې دی هغه مطلب لایټ پاغه باندې لګي هغه د لایټ د پاراسیټ ته پاغه باندې لایټ لګي او هغه بیا نیورال میسیجز ته چې هغه ته نیورال سیګنلز ته چې هغه بیا کنورټ کوي. دلته مونږ اگزامپل راغستې دي د میزوپل ټیشو. میزوپل ټیشوز چې دي دا په پلانټس لیف کې موجودي او په هغه کې د سرفاره دي دا د فوټوسنتھسس د لپاره سپیشلایز دي. دغه شانتي په انیملز کې ګلینډولر ټیشوز دي مطلب د کوم چې ګلینډز جوړي زموږ باډي کې ډیفرنٹ ګلینډز دي او ګلینډ سکار کوي سیکریشن کوي نو دا د سیکریشن لپاره خاص دي. دا زموږ سره د میزوفیل ټیشو اگزامپل له او دا زموږ سره د ګلینډولر ټیشو اگزامپل له کوم چې پیروټیډ ګلینډ ټیشو چې دغه یو پکچر اغسته شوی دی. نیکسٹ لیول زموږ سره راځي د ارګنایزیشن ارګن. صحیح ده. وس ارګن چې دی دا خو ډیر سمپل ټکی دی تاسو په پیژنې موږ ا ګروپ اف ډیفرنٹ ټیشوز which perform a specific function. was اول موږ which a group of similar cells. صحیح ده خانه which perform a specific function ناغه ته موږ ټیشو وي. دلته موږ وایو چې a group of different tissues وس مختلف ټیشوز را جمع کیږي او هغه یو خاص کار کوي په شریکه باندې کار کوي نو هغه ته موږ هغه جوړي ارګن جوړي. اگزامپل زموږ سره د سټمک ته په سټمک کې ډیفرنٹ ټیشوز را جمع شي. فار ایگزامپل اپیتھیلیل یا ګلینډولر ټیشوز دی په سټمک کې کم چې ګیسټریک جوس سیکریټ کوي. صحیح ده خانه د ډایجسشن اف پروتین لپاره کم چې پروتین چې دی هغه ډایجست کوي. دا غي نه علاوه په سټمک کې نور سي مسکولر ټیشوز دي کم چې کنټریکشن او ریلیکسیشن کوي او هغه سټل کوي هغه فوډ چې دی هغه مطلب فوډ چې دی هغه ګرینډ کوي د فوډ په د کولو کې هیلپ ورکوي. دا ډیفرنٹ ټیشوز دي د سټمک جوړ کړی نو سټمک څه شی دی دا زموږ سره ارګن دی. بل لیول دی زموږ سره ارګن سیستم. دا زموږ سره بل لیول اف ارګنایزیشن دی. ارګن سیستم وس ډیفرنٹ ارګنز برازي او بس جوړي او با سیستم جوړي. مو وایو چې 2 or more organs working together. دویا د دوه زیات ارګن سری هغه چې کله په یو ځای باندې کار کوي او یو خاص باډي فنکشن چې هغه ادا کوي نو دغه ته موږ هغه ته موږ وایو ارګن سیستم. اگزامپل زموږ سره دی ډایجسټیو سیستم دی زموږ سره یا ریسپیریټری سیستم دی زموږ سره. ډایجسټیو سیستم کې صحیح ډایجسټیو سیستم کې لکه فار ایگزامپل ماوث ته یا فود فایبر ته بیا نه علاوه بیا سټمک ته بیا د سټمک نه پس چې دی بیا زموږ سره سمال انټسټاین بیا پای کې بیا لارج انټسټاین پای کې پارټس بیا لاغینا اخوا چې کوم سیستم دی. صحیح ده. دا ټول زموږ سره ارګنز را جمع شي او صحیح جوړ کړای دی زموږ سره سیستم جوړ کړی چې هغه ته مونږه ډایجسټیو سیستم ویلای شو. دا شان ریسپیریټری دی. ریسپیریټری کې سری زموږ سره لکه مونږ سره د هوا نه لیدا پوز د هوا نه لیدا دا غي نه پس بیا لنګز دي کنه د زموږه ریسپیریټری سیستم چې هغه جوړ کړی دا شان زموږ باډي کې نورم ډیر شي سیستم دي کوم چې تاسو پیژنئ. زموږ سره د ارګن سیستم اگزامپل شو دې پوره کلیر دی. و دا زموږ سره دا سره خانه دا هیومن هارت ته دا ارګن دی.
ټیک ده. بیا دلته کې دا ارګن سیستم چې د اگزامپل لري لکه فدی کې دا زموږ سره ډایجسټیو سیستم هغه اگزامپل موږ راغسته چې دا ډیفرنٹ ارګنز راجمع شي او د سیستم جوړ کړی دی. نیکسٹ لیول اف ارګنایزیشن څه شی دی؟ ارګانیزم دی. مونږ څنګه وې چې ډیفرنٹ ارګنز راجمع شو هغه سیستم جوړ کوس به ډیفرنٹ سیستم خبره مونږه پدې کې کو. سو ډیفرنٹ ارګن سیستمز کلیکټیولی فارم ا هول ارګانیزم. وس لکه ریسپیریټری سیستم دی، صحیح ده، ډایجسټیو سیستم دی، دا غي نه علاوه زموږ سرکولیټری سیستم دی، دا غي نه علاوه زموږ په باډي کې نور څومره هم چې سیستمز دي، صحیح ده خانه، دا ټول چې دا په شریکه باندې راجمع شي او سکه دا یو ارګانیزم چې دی هغه جوړي. The example سری all the systems in the human body work to serve the human body. For example زموږ په باډي کې څومره چې هم سیستمز دي دا ټول څه کار کوي؟ د زموږ په باډي کې کار کوي او د زموږ د باډي جوړه کړل د ته مونږ سوال د ته مونږه د مونږ د باډي سره د مونږ سره یو ارګانیزم یو. صحیح ده خانه، ټول لیوینګ ثینګز چې د ارګانیزم کې راځي. دا هم سره د دې اگزامپلز دي دا څومره چې هم لیوینګ ارګانیزم تاسو یې نه دا د مختلف سیستم راجمع شي او د ارګانیزم زی جوړ کړی دي. نیکسٹ لیول اف ارګنایزیشن زموږ سره د پاپولیشن. Population څه ته وایي؟ same type of organism living together at the same place in the same time. په یو وخت باندې په یو ځای کې بالکل یو شان قسم والا ارګانیزم چې اوسېږي ته موږ سوال ته پاپولیشن وایي. فار ایگزامپل هیومن پاپولیشن دی، په یو ځای کې هیومن اوسېږي، صحیح ده خانه، دا زموږ سره د هیومن پاپولیشن بیا راځي. د هغې نه علاوه زموږ سره نور د ارګانیزم چې دی د هغې هم اگزامپلز تاسو اخیستی شئ کوم چې سیملر ارګانیزم یو په یو خاص ځای کې په یو ټایم باندې اوسېږي. دا د پاپولیشن چې د اگزامپل دي ډیفرنٹ اگزامپلز دي، دا بیز دي، صحیح ده، ګبینه مچۍ دي، صحیح ده. د هغې نه علاوه دا زموږ سره ډیفرنٹ اگزامپلز دي. تاسو دا هیومن پاپولیشن دی داسې، د دې نه علاوه دا نور هم زموږ سره پینګوینز پکې دي، صحیح ده. دا ټول زموږ سره د پاپولیشن اگزامپلز دي. نیکسٹ لیول اف ارګنایزیشن زموږ سره راځي کمیونټي. اوس دا د پاپولیشن د لپاسه خبره ده. موږ څه وایو په کمیونټي کې؟ موږ وایو چې سیورل پاپولیشن لیوینګ ټوګیدر. پاپولیشن انټریکټ وس مختلف پاپولیشنز دي. فار ایگزامپل هیومن پاپولیشن دی، پای کې بیا لاینز دي، پای کې بیا جیکالز، بیا دا ډیفرنٹ چې څومره هم دي ډیفرنٹ پاپولیشن په یو ځای کې اوسېږي، دغې ته بیا موږ څه وایو؟ کمیونټي ورته وایو. فار ایگزامپل زموږ سره آل ارګانیزم ان ایکوسیسټم والا دغه دی که نه، زموږ سره موږ څه وایو لکه اوس واټر دی، نو په واټر کوم چې ایکوسیسټم دی زموږ سره په هغې کې ډیفرنٹ ارګانیزم اوسېږي، په هغې کې فش دی، د فش نه علاوه نور ډیفرنٹ ارګانیزم وي، صحیح ده خانه. دغه یو جدا کمیونټي ده. دغه شانتې ځنګل اگزامپل تاسو والی دا غټې غټې ونې دي، د هغې نه علاوه کم کچ کچ بوټي چې پکې، د هغې نه علاوه په دې کې چې کم انیملز اوسېږي، په هغې نه علاوه کم چې په دې کې مایکرو ارګانیزم اوسېږي، دا ټول په شریکه باندې څه جوړوي؟ دلته کې د زموږ سره کمیونټي جوړوي. دا زموږ سره د کمیونټي اگزامپلز دي. بیا نیکسٹ راځي زموږ سره بایوسفیر. اوس بایوسفیر څه ته وایي؟ د کمیونټي نه لپاسه بایوسفیر څه ته وایي؟ بایوسفیر از د لیئر اف د پلانټ ارث ویر لایف ایگزیسټ. بایوسفیر زموږ سره د ځمکې هغه لیر دی په کوم باندې چې ژوند ممکن دی، په کوم باندې چې ژوند ممکن دی. دغې ته موږ څه وایو؟ دې ته موږ وایو بایوسفیر. په دې باندې زموږ سره دا ټاپک چې دی دا تقریبا سرته رسي. دا زموږ سره ډیفرنٹ لیول اف ارګنایزیشن موږ ووایو په کوم باندې کوم چې موږ زده کړه پای باندې موږ تفصیلي خبره وکړه. د ایټم نه شروع کړو چې یاره ایټم دی، بیا لاین ایټم نه پس بیا څه جوړېږي؟ بیا مالیکولز یا کمپاونډز جوړېږي. د هغې بیا موږ خبره وکړه چې مالیکول سری کمپاونډ سری، بیا مالیکول او کمپاونډز وغیره چې دا بیا راجمع کېږي او داسې جوړوي، بیا ارګانیلز جوړوي. ارګانیلز بیا لګي د هغې نه سیلز جوړېږي، صحیح ده خانه. بیا سیلز چې دي دا راجمع کېږي، سیملر سیلز راجمع کېږي او خاص یو کار چې دی هغه د هغې لپاره مطلب دی سپیسیفاید دي، صحیح ده. ټیشو جوړوي، بیا ټیشوز چې دی هغه جوړوي، ډیفرنٹ ټیشوز راجمع کېږي، هغه بیا ارګن جوړوي، ارګنز راجمع کېږي، هغه بیا ارګن سیستم جوړوي او د هغې نه پس بیا چې ارګن سیستم ډیفرنٹ راجمع شي نو هغه جوړوي ارګانیزم. د ارګانیزم نه پس بیا چې دی پاپولیشن دی، سیملر ګروپ اف ارګانیزم چې کوم دي هغه څه دی، هغه بیا پاپولیشن جوړوي. بیا ډیفرنٹ پاپولیشن په یو ځای کې چې کله راجمع شي دغه بیا جوړوي کمیونټي، او د کمیونټي نه پس بیا ایکوسیستم دی. د موږ څه ووایو؟ بیا موږ ووایو یو بایوسفیر چې د ارث هغه لیر په کوم باندې چې لایف ایگزیسټ کوي، صحیح ده خانه. دا زموږ سره ډیفرنٹ لیول اف ارګنایزیشن په دې کې موږ ډسکس کړه. امید لرم چې تاسو په دې باندې پوه شوي یئ او که د چا هم څه قسمه کوېسچن د دې ټاپک ریلیټډ نو تاسو په کمنټس کې کولی شئ. تھینک یو ویری مچ.